بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. صدق الله العلي العظيم. افغانستان دي اسلامي امارات دراسة الوزراء معاونين الحاج ملا برادر اخوند ولي صاحب عبد السلام حنيفي دي ملي دفاع وزارت محترم وزير صاحب دي كورنيه چارو وزير او همدارنگ دي افغانستان دي اسلامي امارات دي كابينه غړي معاونين صاحبان رئيس صاحبان علماء کرام شيوخ کرام او همدارنگ دي ننني مجلس ته را دعوت سوي بهرني سفارتکاران د دوستو ملکونو کور ډیپلومات خارجي میلمانه د اکاډمۍ نوي فارغین ځوان فارغین صاحب منصبان او د اکاډمۍ استادان قمندان صاحب او همدارنګه دې مجلس ته ټولو راغلو بلل سوو میلمنو علما کرامو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. خوشاله یم چې نن په دغسې یو مبارک پروګرام او مجلس کې چې هغه زمونږ د افغانستان د امنیتي ځواکونو د داخلي وزارت په چوکاټ کې د پولیسو د اکاډمۍ د فارغینو د پروګرام په مناسبت زه هم رابلل سوی یم او اشتراک پکې کوم. له ټولو نه مخکې دغو ځوانو سامنصبانو ته چې نن خپل د تعلیم دوره یې پای ته ورسوله او سر له سبا نه به دوی د دې جامع خدمت ته راوځي عملا د زړه له کومې مبارکي ورته وایم. او همدارنګه د کورنیو چارو وزارت جناب وزیر صاحب او ټولو منصوبینو ته چې په دې لار کې هلې ځلې کړې دي او د دې وطن بچیان د دې جامع د دې نظام د ساتلو دپاره روزلي تربیه کړي او استادانو ته یې د زړه له کومې مبارکي وایم. درنو محترمو مختصر خبرې کوم، وخت کم دی، پروګرام هم زیق دی. علما کرامو او محترمینو مختلفو مسایلو ته اشاره وکړه، فقط دوه یا درې مختصر موضوعاتو ته اشاره کوم و بس. له ټولو نه مخکې دا خبر کومه چې دا نظام لکه مخکې هم چې ورونو ورته اشاره وکړه، دا نظام موږ ته چا په تحفه کې نه ده راکړی، موږ په ډالرو نه ده اخیستی. د دې نظام دپاره په دې څلوېښتو کلونو کې کم د کمه څلوېښت لکه قربانۍ موږ ورکړې دي. په دې نظام باندې د دې نظام د لاسته راوړلو دپاره موږ په میلیونونو کونډې یتیمان او مایوبین په دې خاوره کې لرو. د دې ټولو ارمان یوازنی دا و چې په دې ملک شرعي نظام قائم سي، اسلامي نظام قائم سي، د دې ملک سرحدات په امن کې سي او دا ملک باندې نور تخت و تاز ونه سي، شریعت پکې نافذ سي او د دې ملک بچیان په آرامه باندې ژوند پکې وکړي. لله الحمد بعد له څلورو لسیزو نه الله پاک موږ ته دغه لویه تحفه راکړه ده او اوس زموږ په لاس کې ده. زموږ سلفو خپله قربانۍ ورکړه، خپله وجیبه یې ادا کړه، ولاړل اوس به له خدای سره یو ځای سوي وي او الله پاک به انشاءالله ښه معامله ورسره کړي وي. دروند او غټ بار او مسؤلیت زموږ په اوږو ده. دا موږ کوم کسان چې دلته ناست یو، په هر نامو و هر سبغه و په هر چوکۍ او پوزیشن کې چې یو، زموږ ډېر دروند لوی مسؤلیت دی. که خدای ناخواسته دا مسؤلیت له موږ په هر ځای کې د موږ له اوږو لویږي، غفلت پکې کوو، خدای ناخواسته دې کې کوم رخنه و
کوم سخته ګیره دي الله پاک بل موږ د سخته پښتنه وکي او موږ نه یوازې الله پاک ته مسؤول یو بلکې د دې ملت هغه بچانو ته چې هغه د اوس مظلومانه ژوند کوي دې ته به مسؤول یو او خپل هغو شهداو ته چې هغه شهیدان شوي دي په ورځ د حشر به دوی موږ له ګرېوانه نیسي ورونو چوکۍ اشغالول په چوکۍ کېناستل دا یو اعزاز نه دی دا یو دروند مسؤلیت دی چې باید هر څوک یې ادا کړي که موږ دا مسؤلیت لکه خلفای راشدین لکه صحابه کرام که ما حقه اجرا کړو نو به ایلا په ایلا چې د الله او د دې ملت له مسؤلیت ده خلاص په غیر صورت کې به ټول په غلطه لار باندې بیا روان د دې نظام چې یو سپېڅلی او پاک نظام دی او د میلیونونو انسانانو د وینو په قیمت باندې موږ ته راغلی د دې ساتنه په هر فرد باندې فرض ده په هر سړي باندې دا فرض ده دا یوازې د امیرالمومنین صاحب رئیس الوزرا او د وزیرانو د رئیسانو قمندانانو د والیانو وظیفه نه ده دا د دې ملک د دې ملت د هر فرد وظیفه ده تاسو لیدلی دلته داسې نظامونه تیر شول چې څوک به له کوره نه شوای راوتلی د چا ناموس به خوندي نه و د چا مال او عزت به خوندي نه و نن چې د دې قربانیو په نتیجه کې الله پاک دغه نظام موږ ته راوست د دې باید قدر وکړو شکر یې ادا کړو د الله پاک شکر ادا کړو الله پاک ته د شکر سجده ادا وکړو او په عین زمان کې په عمل کې وښیو لاسونه سره ورکړو له بدخشانه تر هراته پورې نه را ښځې سره یو ځای شو تر څو دا نظام وساتو دا ملک وساتو او بیا دښمن ته اجازه ورنه کړو چې په دې ملک باندې تاخت و تاز وکړي ګرانو ځوانو افسرانو چې تاسو نن فارغیږئ او دې جامعې ته مستقیما مخامخ سره مخامخ کېږئ ستاسو ډېره درنه وظیفه ده هغه دا دی چې له خلکو سره تاسو په تماس کېږئ تاسو ته هر رقم خلک مراجعه کوي کوشش وکړئ چې له خلکو سره په لطف په شفقت په مهربانۍ باندې برخورد وکړئ او په ورین تندې باندې ورسره مخامخ شئ ځکه د دې ملت هر فرد هر بچی هر خور هر مور د څلوېښتو کالو کې ډېر ځورېدلی دي بچیان یې شهیدان شوي دي مېړونه یې شهیدان شوي کورونه یې وران شوي دي معیوبین لري مریضان لري دوی له تاسو نه هغه توقع لري کوم چې لو خپل مسلمان ورور نه لري زمونږ نننی پولیس او پرونی پولیس باید فرق پکې موجود وي پرون پولیس د دې دپاره تربیه کېدل چې خلکو په کورو چاپې ووهي پرون پولیس د دې دپاره تربیه کېدل چې په سرکولو خلکو پیسې واخلي پرون پولیس د دې دپاره تربیه کېدل چې د خلکو امنیت دومره مختل کې خرابې کړي نن پولیس هغه پولیس دی چې په اسلامي مفکوره په شرعي مفکوره باندې سمبال پولیس دی او د دې ملک او د دې نظام د خدمت دپاره دی ستاسو اخلاق او د پرونی پولیسو اخلاق باید ډېر فرق او تفاوت ولري نن باید زمونږ یو خور که پولیس سټېشن ته یا حوزې ته مراجعه کوي زمونږ یو ورور مراجعه کوي ولو که هغه په هر قسم په هر لباس په هر دغه باندې باید پوسی چې دلته زمونږ یو مجاهد ورور چې هغه په اسلامي اخلاقو باندې او د صحابه کرامو په اخلاقو باندې سنبال دی په دې حوزه کې ناست دی او له موږ سره به عدالت کړي ورونو ستاسو لویه وظیفه ده لکه مخکې چې شیخ صاحب هم ورته اشاره وکړه ده ستاسو یو ساعت پایره ستاسو یو ساعت وظیفه اجرا کول دا تر دنیا او مافیها نه بهتره ده تاسو په ډېر غټ جهاد کې واقع خپل جهاد ته دوام ورکوئ همدارنګه زموږ نور امنیتي قوتونه چې استخبارات او وزارت دفاع دي الله پاک دې ټولو ته بری ورکړي چې زموږ دا نظام په ښه صورت سره وساتو او زه په دې باندې ډاډه یم او په عین چې انشاءالله نن ورځ د افغانستان هغه اصیل بچیان د قدرت په سر دي هغه اصیلو بچیانو ته واک سپارل شوی دی کوم چې د دې ملک دپاره د دې ملت دپاره څلوېښت کاله هلې ځلې کړي دي او انشاءالله موږ به پرې نه ږدو چې دا نظام نور دې ته رخنه پیدا شي او خدای نه حاصله بای نه ولاړه شي نو دا په موږ ټولو باندې لازم دی واجب دی چې دې نظام په ساتلو کې هلې ځلې وکړو بل موضوع زه دا یادوم چې افغانستان اسلامي امارت لله الحمد په دې کمه دوره د دوه کلنیو کې ډېرې ګټې لاسته راوړنې لري په تور د مثال د قشتېپې کانال دی چې دا په تاریخ د افغانستان کې نوم جوړ شوی له کومې ورځې چې الله پاک د مځکه خلق کړی د امو له رود نه موږ استفاده نه وه کړې مګر نن د تاسو د مجاهدینو وروڼو په مټو متانت باندې
د دوی په قیادت باندې نن له دې وبون هغه پرون وړ مورز اول فاس شروع سو او وبو افغانستان ته راو بیل دل الله پاک دې خیر وبکی او ان شاء الله دې سر زم ملک آبادی کی له دې ورود نه زمونږ ګاونډیانو استفاده کوله موږ هیڅ استفاده نه وتر کړې حبدارنګ دې تریاق دې بندې دو په ارتباط باندې چې علي قدر ابو المؤمنین حفظ الله کوم فرمان صادر کړی تاسو دې چغه په صورت سره تطبیقیږي او اوس د ملګر ملتونو د احصایه مطابق شپیته تر اویا فیصده تریاک په افغانستان کې کم سوي دي بند سوي دي موږ په جامع بین المللي په نړیواله جامع باندې په ملګرو ملتونو په اسلامي کنفرانس او همدارنګه په اروپایي ټولنه باندې غږ کوو چې راسي د افغانستان اسلامي امارت سره په دې ارتباط باندې کومک او همکاري وکړي تر څو دغه مشکل چې په پخوا په دې ملک کې و چې دا ختم سي البته بیل دوی نه هم موږ دې ته ژمن یو موږ دا کار کوو خدا به ډیر وخت ونیسي خو بین المللي جامعه له موږ سره یوځای سي او د دې پروسې مالی ملاتړو کې ان شاء الله زه په دې باندې مطمئن یم چې د دې په بدل کې زموږ د قانونو ته کروندګرو ته ولایاتو کې ولسوالۍ کې بدیلې لارې پیدا کړي دا پروسه به ډیر زر تحقق ومومي بله غټه موضوع چې په دې ورځو کې روانه ده تاسو ته بهتره معلومه ده چې د مهاجرینو موضوع ده زمنګ مهاجرین وروره په ایران کې کړيږي تکلیف ورته رسي تاسو دا یوې دوه هفته را پدې خو وینې چې زمنګ په گاوند پاکستان کې چې زمنګ یو گاوند مسلمان وروره دي او په ټول د تاریخ کې موږ له دې سره په هر ساحه کې کومه کړې زمنګ تر 15 میلیونه زیات مهاجرین په پاکستان کې ژوند کوي همدغه مهاجرینو چې د هر یو د کور نه یو شهید په دې ورکه وسوی دی چې افغانستان استقلال او د پاکستان دفاع وکړي که زموږ مجاهدین نه وای نن به روسان پخوانی شوروي په کراچۍ او په ګوادر کې ولاړ وو موږ د خپل جهاد په واسطه باندې نه تنها افغانستان آزاد کړی موږ یې پاکستان آزاد کړی موږ یې آسیا میانه کې 15 ملکونه آزاد کړی موږ یې د برلین دیوال نړولی دی دا ټول زموږ مدیون د احسان دی او دا به زموږ نه زموږ پوروړي دي چې موږ احسان به ادا کړي زموږ له خواهش له خپل پاکستاني وروڼو او ملګرو نه دا دی چې له مهاجرینو سره د بین المللي قوانینو مطابق د ورورګلوۍ په اساس د ښه ګاونډیتوب په اساس او د اخوت او مسلمانۍ په اساس باندې رفتار وکړي دا کوم عمل چې په دې څو ورځو کې په پاکستان کې روان دی په کراچۍ اسلام آباد پېښور او کوټه کې دا د زغملو وړ نه دی مونږ د پاکستان په سیاسینو باندې غږ کوو چې کله دوی سټیجو ته راخیږي که هغه په کنفرانسونو کې بین المللي کنفرانسونو کې مجالسو کوي کوشش وکړي چې د خپل ژبې عفت مراعت کړي بې جایه تهمتونه بې جایه ناحقه واردات په جانب مقابل او خپل ګاونډ مسلمانانو باندې لګول دا د دې په جای چې ستونزې حل کړي بلکې نورې هم خرابوي د افغانستان اسلامي امارت دې ته ژمن دی چې د خپل ګاونډ کې هر مشکل چې وي که هغه اقتصادي وي سیاسي وي او که امنیتي وي که موږ ته ضرورت وي موږ د دعوت کې موږ سره کومک وو په دې لار کې چې څنګه امنیت ټینګ او موږ د دې ښه کافي تجربه لرو چې څنګه امنیت ټینګ څلوېښت کاله زموږ په ملک باندې تاخت و تاز وو جنګونه وو اشغال وو موږ خپل دغه د نن ملک امنیت کړی لله الحمد په ټول افغانستان کې هېڅ هم نشته هېڅ مشکل هم نشته که د موږ له تجربې کار اخلی موږ حاضر چې د ورور په حیث باندې تاسو ته مشورې درکړو که په اقتصاد کې مشکل لري که په سیاست کې مشکل لري موږ حاضر یو اما دا چې هره ورځ الزامات تهمتونه د بندرونو بندول تاسو وینئ پرون بولډک بند وو څو ورځې مخکې تورخم بند وو چې په دې کې زموږ ملي تجاران او سرمایه‌داران په دې کې خساره ویني مونږ نه غواړو چې خپل تجارتي روابط سیاسي روابط اقتصادي روابط له خپل ګاونډ کې له ملکونو سره خراب وکړو خو له دوی نه هم همدغه توقع د بالمثل لرو چې دوی هم موږ سره دا بالمثل عمل وکړي په راقي الزاماتو او د مهاجرینو په ځورولو باندې په دې باندې مشکل نه حلېږي بلکې مشکل به نور هم اوږد سي بیا بالخصوص د زنانو او د اطفالو تاسو وینئ چې هره ورځ په مابسونو کې زنانه او اطفال پراته دي افغانان هغه قوم دي چې د خپل ملت د دفاع لپاره د اسلام د دفاع لپاره او د خپل نواویسو د دفاع لپاره څلوېښت لکه
قرباني ورکړي موږ هیڅ وخت نه سوس غملای چې زمونږ په گاوند ملکونو کې زمونږ په ناموسونو باندې له ناموسونو سره بازي وسی زمونږ خويندې زمونږ مایندې زمونږ وړ اطفال باندې خانو ته واچول سي دا د زغم وړ نه ده موږ نه سوس غملای موږ په جدیت باندې خواهش کوو چې د پاکستان حکومت په دې ارتباط باندې سره غور وکړي فکر وکړي تجارتي لارې خلاصې کړي او که تجارتي لارې نه خلاصېږي موږ نورې بدیلې لارې هم لرو خو دا به د دوی په نقص او تاوان باندې هم وي دا مهاجرینو ته موږ دعوت ورکو چې بېرته راسئ خپل وطن ته لله الحمد په افغانستان کې صلح ده امنیت ده او د هر نوع کار زمینه مساعده ده مه ځئ نور ملکونو ته نور ملکونو کې امن نشته بالخصوص زموږ په ګاونډ پاکستان کې نه سیاسي نه اقتصادي او نه امنیتي امن شته مه ځئ له دې نه پرهیز وکړئ ولو دوی نه هم زموږ توقع دا دی چې اصل په نظر کې ونیسي او زموږ له مهاجرینو سره هغه رویه خپله کړي کوم چې اسلام شریعت او ګاونډیتوب تقاضا لري دا کوم یک طرفه فیصله چې د پاکستان حکومت کړې ده چې مهاجرین باید په ظرف د یوې میاشتې کې ووځي دا یک طرفه فیصله ده په دې کې اسلامي امارت نه دی پوښتل شوی ملګري ملتونه نه دی پوښتل شوی او دا په داسې حال کې چې دوی څو ځلې د قرارداد له موږ سره او له ملګرو ملتونو سره کړي دي چې مهاجرین به په خپله خوښه باندې کله چې زمینه ورته مساعده کړي خپل وطن ته ځي دا کومه فیصله چې دوی اوس کړې ده دا موږ ته د منلو وړ نه ده او د مهاجرینو ملوثول په تروریستي عملو کې دا موږ په کلکه غندو هیڅ وخت مهاجرین په تروریستي عملیاتو کې لاس نه دی درلودلی دا ډیره اسانه ده امنیتي قوتو ده چې مهاجرین ونیسي په کورو کې بندي کړي د شپې چاپي پې وهي سبا یې سبا یې په بندیخانه کې پټکي او په سره کې واچوي ووایي چې دا په تروریستي عملیاتو کې موږ داخلي مشکلات درلود په افغانستان کې څلوېښت کاله جنګ خو لله الحمد موږ حل وفصل کړ موږ له چا شکایت ونه کړ موږ څوک پکې متهم نه کړ په خپلو مټو دا مشکل حل کړ تاسو نه هم دغه خواهش کوو چې خپل مشکل په خپله حل کړئ خپلو خلکو سره کښېنئ رضا یې کړئ ورسره وغږېږئ که په دې لار کې موږ ته ضرورت یې موږ د سره مرسته کومک او که نه وي بې جایه د مهاجرینو ځورول بې جایه سرحدات بندول بې جایه په سرحدي پوستو باندې حمله کول دا به لانجه او مشکل نوره هم سخته کړي د پاسپورټ او د ویزې مغزو د دوران فرضي کرښې باندې په ټول د تاریخ کې پاسپورټ او ویزه نه وکارول شوي د دې دواړو خواوو نرو بر پښتونخوا خلک به ازاده نه تللي خپل منځو کې نن په دې باندې خاردار سیم ځغلول پاسپورټ او ویزه ورکول د هغه شی دی لکه چلی چې د بحر اوبه په ډانګ باندې راګرځي دا په ډانګ نه راګرځي دا به مشکل نور هم امنیتي په پاکستان کې او د سرحد په دواړو خواوو کې زیات کړي زمونږ هیله او توقع دا دی له خپل ګاونډي مسلمان ملک پاکستانه چې زموږ مهاجرینو سره ډېر ښه کړي دي په طول د مدد کې موږ له عوامه د پاکستانه خوشحاله یو مګر کومه اداره چې اوس په کار باندې ده چې موقته اداره ده دوی ډېر افراد کوي په دې ارتباط باندې زموږ خواهش دا دی چې نور د صبر حوصله به د افغانانو او د اسلامي عبارت صبر او حوصله دې نه ازمي موږ هر نوع خبرو ته حاضر یو موږ هر څه غواړو چې له صلح د خبرو لارې اجرا سي مګر د اختارو د دمکیو د الزاماتو په صورت کې نه شي کېدلی همدارنګه خپلو نورو ګاونډیانو چې زموږ په څنګ کې دي ټول ګاونډیان نن په امن کې دي هېڅ ګاونډي ته د افغانستان له خاورې نه مشکل نه دی پېښ شوی موږ له ټولو سره امن غواړو له ټولو سره د خبرو دروازې زموږ خلاصې دي چې ورسره خبرې وکړو خو له دوی نه هم بالمثل حرکت غواړو موږ له امریکا نه له ملګرو ملتونو نه له اروپایي ټولنه نه همدا خواهش کوو چې دوی د اسلامي عبارت سره په تفاهم کې مخته ولاړ شي په اختارونو باندې دا کار نه کېږي دلته دوی حضور درلود شل کاله یې حضور درلود خو بدون له دې چې عمل کې وران کړي هېڅ ګټه یې ونه کړه او په مخالفینو باندې خپل سیاسي مخالفینو باندې به دا غږ کوو لکه هر وخت چې دا د امارت اسلامي پالیسي ده چې موږ په دوی غږ کړی دی چې دوی باید خپل وطن ته راوګرځي خپل وطن ته او دا مکه وی چې تاسو به اسرائیل او نور ملکونو ته زارې کوي چې راسي زموږه ملاتړ وکړي چې موږ په افغانستان کې جنگ شروع کړو اسرائیل او کستا ته ملاتړ کولی چې اسرائیل د شل کال په افغانستان کې موجود امریکا او اسرائیل شل کال په افغانستان کې موجود خو په سر دغه هم وته کړي ټول لاره په جنگ لاره د حال نه ده د اسلامي امارات غیږه خلاصه ده هر څوک په هر نامو په هر رنګ په هر قوم کې چې وي چې افغان دوی کولی شي چې افغانستان ته
بده تشريف راي افغانستان سرحدات دي کو مخ باندې خلاص ان شاء الله موږ دې دې هر کله کو تر څو د وطن سره آباد او په خوې ودر محترم ورونو دې خدای چرمانه خبرې ډېرې نسی او انا سر دې دغه هم وای چې وخت کم دی او رښتیا هم وخت زیخ دی زیو زل بیا له دغه پرمختګ نه د ځوانو پولیسو له فراغت نه چې نن ما ولیدل له الله الحمد موږ سترګې په باندې روښانه سي همداسې زموږ فارغان په قول اردوګانو کې په وزارت دفاع کې او استخباراتو کې چې دي ډېرې غټې لاسته راوړنې درلودې دوه کاله کې افغانستان له الله الحمد آرام دی سرحدات آرام دي زموږ داخل کې امنیت آرام دی الله پاک دې دا نظام موږ ته ولري تر دائم قائم دې ولري الله پاک دې دا مجاهدین د دې ملک نه کموي او ژوندی دې افغانستان تل دې زموږ مجاهدین السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.